ادینا پرفیم د سړه سید بچارو یو اعلان کړی دی او دغه اعلان کم از کم د 10000 درهم دی. خدای نام ز غټل شمه خدای نام ز د سن شم غټل دا بز غټمه 755 باندې څنګه 755 باندې زما چې پر پیج کې سمره مرګری دی کم از کم 150000 دا پالور دی زما. نو زما دغه ویډیو سچ کم دی سمره کسانی نو کمنټ وکي او لایک ولور کې دغه ویډیو چې چم کتل نو شیر کړي. سید بچارو ویلې چې زما چرته کې کم برند ادینا یا زما دی ویډیو چې کوم چاول لگاول یا چې کوم زما دکان کې چا لوګو لگاول چا څه په ویډیو باندې لگا زما د کم کمپنی چې دا غې لوګو صحیح کار کړل او هغه ویډیو باندې کوم دی ویوز ډیر زیات رااله هغه ملیون کراس کړل نو هغه ته چې کوم 10000 روپۍ 10000 ریال د انعام باور کوم صحیح شولا خو دا انعام ماته څنګه ملایې دسنه ملایې دا بس تاسو په تاون ملایې زما دا ویډیو څو کم ګوري کوړو کې دا غټ زما سم پن پال ور دي دا ویډیو لږ کم دی یو لایک ور کوي او دوستان شیر کوي او چې چاله کمنټ ورځي کمنټ تکي صحیح ولا دا ویډیو چې سمره کسان ته ورور رسیدله او سمره ډیر لري لاله 10000 روپۍ به انعام به ماته ملويږي. نو هغه 10000 ریال چې کوم دی درخم بیرشته دا درخم به کوم دی به زه خپل مازګه چې کوم دی راخلم نو زه به ما سمره مینوال دي او زما دا ویډیو لایک کړي زما دا ویډیو شیر کړي نو زه به خپل مینوال سمره دی او کمنټونه کړي زه به کمنټونه راخلم نو آر یو کس چې په به سمره لایکونه ډیرو یا سمره نو مسله زه به کوم دی خپل کوراندازي کوم یوازې دا غونډه پیسې 10000 درخم چې کوم زغونډه چې پکې واچو مننه دا به زی کم د دې سبا کار کوم چې زه خپل مینوال سره د 10000 چې کم هم دا نیمه زکه به نیمه چې دا پیسې به ستاسو په وجه ګټم دا پیسې به کم ستاسو په وجه ماته ملويږي دا پیسې چې کم ستاسو په وجه زکه ستاسو پس چې ستاسو یو لایک ورکوم هیڅ بل یو کمنټ هم کو او د ویډیو مو کته هم شیر کړئ چې تاسو په ایډي کې کم اس کم 15 کسان لس کسان زما ویډیو هغه کته لاغو چې کم به دا ویډیو شیر کړئ به بلو ګوري به بلو ګوري دا ویډیو تر لری پوری زی سمره لري پورزي چې کوم کسانی ګوري هغه پورزي خصت بچا چې کوم اعلان کړی دی په دوبۍ کې دی کوشش کوي ان شاء الله دا شانت کې سعودي عرب پر شي ځکه دلته چې کوم پرفیم دی دته چې کوم مسرخوا کې د دکان کړی دی آلو نو د کوم چې کوم د ډرا چالو شوی دا د دوی چې کوم دلته کوم انعامات دي دا به کوم په دوبۍ کې ورکه ځکه چې ډېر غټ انعامات یې خېدي خو دا کوم انعام چې خدس د ویډیو ولا کسان د پاري خېدي ځکه دا نور چې کوم انعامات دي د 1 لک درخم او به پس 50 او به 25 او 30 او درې چې کوم 16 موبایل دي دا موبایل چې کوم دی کسان د پردي کم چې کسٹمر دي کم چې د ال واخلي د برفیم واخلي د ټوکن خپل د جمع کیږي آنلاین زیات د دوبۍ کې خدا غزا چې کم نه به دوبۍ کې کیږي دا تر مچ کم نه چا مانتی یا بغت ملاویږي کې د شي د غوډي چې کم نه به اخري کم ډرای آی کې بیا ته چې کم نه دوبۍ ته بوزي چا چې کم نمونه راختي د ټیکټ ارس ولې چې کم نه پری دا ست بچا کوي زه سر دا وختونه کوم د ویډیو په دی او جوړ کړه چې سو کم د ویډیو زما ګوري نو لګ ورته دا زو کوي چې به دا ویډیو را واخلي صحیح شولا او دې چې کم نه بس لایک ورکوي او دا چې کوم شیر کوي خپل کمنټ وکړي چې دا ویډیو سم لري په لاره 10000 کم درهم ملويږي نو یې به ان شاء الله که خيستاسو پوره ما سره سيزه که چې تاسو په سپورټ او تاسو په مینا دغه پیسې به زګټم.